السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هیله لرم چې ټول به ښه سئ، ورور جوړ سئ، صحت جامع وګورئ. وي زه منیر فاروق په یو بله ویډیو کې راغلی. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ په ډېرې ایزي او اسانې طریقې سره تاسو د فیسبوک فرینډ لیست بند کړئ. راځئ ویډیو سټارټ کوم. بس سمپل تاسو راشئ په دغه فیسبوک اپلیکیشن باندې به کلیک وکړئ. کله چې په فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک وکړل زه تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شئ دغه فرینډس د خپل فرینډ لیست چې دی دغه هایډ کړو. دا څنګه کولی شو چې دا له خلکو نه بند کړو، یعنې خلک یې ونه ګوري. نو سمپل دلته راځم په دغه 3 ډاټس باندې به کلیک وکړم. چې په دې 3 ډاټس باندې کلیک وکړل لاندې به راشئ سیټینګ ان پرایوسي ته. سیټینګ ان پرایوسي باندې چې کله کلیک وکړل بیا به چې په سیټینګس باندې کلیک وکړئ. کله چې په سیټینګس باندې کلیک وکړل بیا به دلته موږ ته یو بله پیج خلاصول. بس لاندې به راشئ. کله چې لاندې راغلی ایډوانس ان ویزیبیلیټي کې به تاسو وګورئ هاو ټو پیپل فایند ان کنټاکټ یو. بس په دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړل لاندې به راشئ دلته وګورئ دغه دویم اپشن هو کین سی یور فرینډ لیست. بس په دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړل بعد د هغه نه چې دی دلته ډېر اپشنان دي. یو پبلیک دی، فرینډس دی. پبلیک معنا دا چې هر څوک کولی شي چې ستاسو فرینډ لیست وګوري. فرینډس معنا دا چې یوازې ستاسو ملګري کم ملګري چې تاسو سره دي هغه کولی شي ستاسو فرینډ لیست وګوري. او بل چې دی سپیسیفیک فرینډس دی، یا معنا معلوم کسان چې د ستاسو ملګري چې دی هغه کولی شي چې ستاسو فرینډ لیست وګوري. خو زه وایم چې هېڅوک دې نه ګوري، یوازې زه دې وګورم او هېڅوک دې نه وګورم. بس سمپل په دې اونلی می باندې کلیک وکړئ. کله چې په دې اونلی می باندې کلیک وکړل نو ستاسو فرینډ لیست چې دی بند شول. نو به هېڅوک نشي کولی چې ستاسو فرینډ لیست وګوري، یعنې ستاسو فرینډ وګوري. دغه یو ډېره ساده او ایزي طریقه وه چې څنګه کولی شو ستاسو خپل د فیسبوک فرینډ لیست چې دی بند کړئ د خلکو نه، یعنې پټ کړئ د خلکو نه. هیله کوم زما ویډیو لایک کړئ، له ملګرو سره شیر کړئ او زما چینل حتما سبسکرایب کړئ. حتما پلیز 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 حتما سبسکرایب کړئ تر څو زه لا سپورټ شم او تاسو ته داسې ښکلې او ښایسته ویډیوګانې هره ورځ اپلوډ کړم او تاسو تر خوند واخلئ.